الله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كتاب مشكاة المصابيح مبارك شرح دا الله سبحانه وتعالى بتوفيق سر روانه او پایك منگا دا منزل مسائل بينول او دا منزل پا مسائلو كي اكثر مسائل بين شيو و بيد منزل پا مسائلو كي اهم مسائل دا دا جمع سر موز كول خصوصا دا نارينو دا پارا نداغي وزاحت روانو. بیا مؤلف رحم الله باب راوړی دی چې بابو ما علی الامام، په امام باندې د مقتدیانو څه حق دی، امام به په څه طریقې سره مونځ کوي، دا مسله بیان شوې وه او دا باب من ختم کړی و. بیا د هغې نه بعد بل باب راوړی دی، بابو ما علی المأموم من المتابعة وحکم المسبوق. دا بابی به دې مسلې دپاره راوړی دی چې په مقتدي باندې څه حق دی د امام، او دی به د امام تابعداري په څه طریقې سره کوي. په دې کې موږ یو څو حدیثونه بیان کړي وو. حاصل د هغې دا و چې مقتدي به نه د امام نه مخکې کیږي او نه به د امام نه وروستو کیږي ډېر، او نه به د امام سره یو شانی، بلکې د امام تابعداري به کوي. او تابعداري دې ته وایي چې امام یو کار وکړي نو بیا پسې سم دس مقتدي به هغه کار کوي، دې ته وایي تابعداري. لکه د براء ابن عازب رضی الله عنه حدیث بیان کړی و مونږه، وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به کله سمع الله لمن حمده ووایي او من طول بني غدري دو نو من كي وبيا چام لا نتلتا ولا دا آغا وقت پوري چي سو پوري پیغمبر صلى الله عليه وسلم تنده پزمکا نئي لگو لے نو چي کلا باقا سجده للاڑا و تنده با پزمکا ولگو نو بيا با داغين بعد بيا منگا سجده لطلو پا دی طریقه بنده و پا امام پسی موز کے دیکھ دیر عوام خطا کی گئے، دیر زیاد زد اخبر پختنو خبر کو کټه کوتایی ده ده با پختنو کی، بلکه باز آغا خلکو کم ده کوتایی لیدلی ده چه اگوی پا دین بندی سن اسا پوییگی او دعوام ده ده کهی چه من پوییگو پا دین بندی، او اگو کم ده غلطی لیدلی ده ایمان باوی سمی الله وی ده با ادره دلی پاسه دلی بی، یکی سبرو که ایمان سمی الله وی من حمیده وی تبیره پاسه، امام الله اکبر و سجده لرشی تزا، امام الله اکبر و سجده رپاسی ترپاسا. نو دا باز اغا چا غوی دا داو که چی مخو پا مسئله پوییو نو پاو که ما دا گلتیانی لیدری دا دیر اهمی مسئلی دی. گورا دا امام ما ترشیوی درس که اگده خبر پا دی کرده وا چی امام دا صد پاره دی چی تابیداری وشی انما جعل الامام لی اتم بهی، امام دید پاری تی تابیداریو که نبا تی محکی کیگی نبا تی دیر رستو کیگی نبا سر یو شان زی، ولی تب تابیداری که چی تی محکی شوی نو بیا خود امام و نگنو، او چی تی دیر لیر شوی نو امام دیو نگنو، چی یو شان و سر روانی نو تا وقت که فرق سری دی امام تابیداری با که نبا سر نبا مسابقه که محکی کیگی بمینو دب مقارنه یو زی بنی روان او نبا تی ورست پاتی کیگی. پا دی باب کی یو سو حدیثون پا تشیوی دی انشاءاللہ غبنن پورا کو، دا عائشہ رضی اللہ عنہ حدیث دی ویچی لما ثقیل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کلچی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا غب بیماری دلیسا درون شو پا کم بیماری کی چی وفات شوی، درون شو سمانه دا چی کل بیماری پی دیر شوا او دا کور نواته نشو
جاء بلال يؤذنه بالصلاة. بلال رضي الله عنه راغي ويا رسول الله منزتهم دي اول دي زين دا مسألة ثابتي گوري چي مؤذن با دا امام لحاظ كي دا بعض مؤذنين دي سي چه بخبل مرزي ده چه ده جماعت تراغي و بس منزه اقامت بكي امام راغله نه راغله امام اجازت ورکڑه کنه ده ورکڑه نو مؤذن با دا امام لحاظ كي او مقتدیان بم دا امام لحاظ كي دی بازو خلقو کی نا سبا خوی عام دا مسئلہ دا کچر تا امام یو دو دری منٹ لیٹ شی جو بہر یو بانی پیریان راش سو خی طرف تا گوری سو گست تا گوری سو گڑی تا گوری او جی کم دیسی سپینگیری بکی یو او چگم ہوئی لیکن پاسی دا سب نسی چلو شو امام دے چی امام دے زمنگا نو دا قبل حاز کو انسان دے که لیڈ شی اس خبرانا حکا دیسی لیڈ شی چی پائی کی بیا مشقتی مقتدیانو تا نو بیا منگ بل سڑے مخی کولی شو دیسی لیڈ کی دلے که سڑے دو منٹے لیڈ شو دری لیڈ پینزا منٹے لیڈ شو پا گاڑی کی رشتے پلار کی رشتے پا گاڑی کی روان دے بل سے تکلیف ہوتا را نو دا چلو مکوی دا نمناسب طریقہ دا چی امام لگ لیڈ شی بس بیا خی و گست گوری سوک ٹوخے کے سوک پرنجے کے سوک سکے و سوک سکے پزن بانی دا دینداری بوچ کوئی ما دینداری با کولا و سینہ باندی کوا کولا و سینہ باندی کوا دینی چی پت لگی چی دا سڑے دی دینداری تا خوشحال دی یو نم سڑے دی سی لکا من خدا تجربہ کری دی دیر ما دی سی دی دلی دی تا سوم دی دلی دا دینداری دیسی کئی لکا پا زور جی چا دا سٹ ننی ولی او پڑے ہوتا چولے و جماعت تیراخ کو دی مانزی کی ڈڑی نلگی او خپا گونتا کی با امام را نگی او موزن را نگی او تیلاوتی اوگد کو دارکاتی اوگد کو سجدے ولی اگد کڑاو پتا ولی مارا دی سڑی مزانیش دی سینے ندا کولاو دی عبادت تا تبا عبادت پا دی طریقے سرکے جستاو تا سینے پرا خی کولاوی او دا آگا سڑے کولشی چاگا دا عبادت خون سکلے چی کلے سڑے عبادت بوج اگرنی او بوج پیشی پیدل خون نورکے بس دے میں دکی لرازی چی بھئی مسلمان دے او دا پی لازیم دی کئی او بل ولیادو باللہ چی کلے منافق کن تکی او ری اکاری بکی جو بیداوی چی خلق بسوی خلق بوج دا عبادت نکے نو دا امام لحاظ بکے سبکے دا امام لحاظ بکے و دیز کے بلال رضی اللہ عنہ راگے بچہ پسی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی یا رسول اللہ مانزے ٹیم دی اگو تے دوی وی مورو ابا بکر ان یصلی بالناس ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ توائی چے خلکو تے دی منزور کی اگدی امام شی فصلا ابو بکر تلک الایام عائشة رضي الله عنها ويجي دغا ورزي بيا أبو بكر الصديق رضي الله عنه منز پڑاو كرا دغا سو ورزي او جي سرى طول شمار كينو تقريبا ولس منزون أبو بكر الصديق رضي الله عنه كري ولس منزون پا دغا خيراني ورزو كي أبو بكر الصديق رضي الله عنه كري دغا پا امامتي كي خلقو منز كري او دغا وزيها اشارة ده دا واضح اشارہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دو طرف نا چکل از وفات شم دنیا نلار شم نوم دا سڑے بستا سو خلیفہی ذکر با صحابہ کرامو داوی وی پیغمبر پا دباندی رازیو زمانگ دا دین دا پارا نومنگ پا دباندی رازیو دا خپلی دنیا دا پارا دنیا اہم دا که دین اہم دے دین اہم دے نو چی پیغمبر پا دین کی زمانگ دا پارا رازیو پا ابو بکر باندی نمو خوب دنیا بیرازی و پا دبانده زکی دنیا خود دین نا دیر و روست ده واضح دلیل واضح ایلا آغا سڑه چه اللہ عقل بن کی لکه شیعگان روافز او یاد آغوی ای جنتان چیزان تا سنیان و یو لگیا دا آغوی دا پاره او دا آغوی دفاگانی کئی
لکه زمون په ملک کې دیسی ډیر مثالونه ته پیش کولی شم. خو یو هغه سورجو کې مشهور و الله هغه فتنه کمه کړه سنه سه، هغه انجینیر میرزا چې و انجینیر علی میرزا و که څه بلا و، هغه ذهن په دې صورت کې اول پیش کو چې زه بهی سنی یم او ډیر منصف یم، دلیل پسې ګرځم او ځان ته به بخاري مخې ته ایښود. همیشه د هغه بیان وګوري بخاري مسلم ورته مخې ته پراته وي او یو څو کسان کمره کې ناسي او به دې بیان کوي. ډیر دا کم عقله چې وجو هغه پکې غریبانان ورل چې دا سړی اوسیب دلایل بیانوي. ما په هغو ورځو کې الحمدلله په درسونو کې مم ویلي و ملګرو ته مم ویلي و ما دا سړی پټ رافیزي او شیعه دی، خو وروسته به تاسو ته پته ولګي. نو هغه بیا شروع وکړه په یزید رحمه الله پسې، یزید دیسې او یزید دیسې او یزید دیسې. بیانونه موږ سره رښتینې بیا ښه کولو وي وي د یزید په دې اوران تربیت کې وي د هغه د پلار وم لاس و چې هغه معاویه رضی الله عنه. بیا په هغه باندې شروع وکړه، بیا په ابو سفیان شروع وکړه، ورو ورو په دې صحابه کرامو پورې ونښتو. او بیا یې ده وویې ما هغه بیان اورېدلی وی زما په دې مذهبونو کې او په دې خلکو کې د شیعګان ډېر خوښ دي. ده وی اعتدال والدي او د دوی دا مسله مې ډېره خوښه ده او ده او ده. ورور خپلې هغه لارې ته راواپس شو. نو دا مسله واضحه ده چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه حقدار دی د خلافت ته چا نه بعد؟ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه بعد. اوس دې ځکه وګوره بل سړی به امام کړی وای کنه. څنګه چې شیعګان وایي چې علي رضی الله عنه حق دارو او ابوبکر صدیق او عمر بن خطاب او عثمان بن عفان دوی نه د هغه نه په زور خلافت اخیستی دی، نو بیا خو پکار وو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلی وي چې علي رضی الله عنه دې امامتي وکړي. نو ابوبکر صدیق رضی الله عنه امام کوي. ثم ان النبي صلى الله عليه وسلم وجد في نفسه خفه. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خپل بدن دیسی شعور و احساس و توشو چی وسیم بیماری سنس کما شوی دا دا بدن سپک شو. فقام یوهادا بین رجلین. نو دو سرو پا مرست منی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منزت رو استیشو. و رجلاه تخطان فی الارض او دا زمکی دا خپو دا گوتو دا سرون پا دا زمک رخ کودو په دوو کسانو باندې لاس اچولی. حتی دخل المسجد جومات ته راننوتو. فلما سمع ابو بکر حسه. ابو بکر صدیق رضی الله عنه چې کله په دې اواز پوه شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم راننوتو ذهب یتأخر. نو په شاته صف کې شاملېدو په شا روان شو. فأومى الیه رسول الله صلی الله علیه وسلم الا یتأخر. نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو اشارو کرو مشا تکیے گا. فجاء حتی جلس عن یسار ابی بکر. را گئے نو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ گس طرف تکیے ناس. فکان ابو بکر یصلی قائما. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پاول علم موسکو. وکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصلی قائدا. او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پناست موسکو. يقتدي أبو بكر بصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبو بكر صديق ده پیغمبر تا بداريك ولا. والناس يقتدون بصلاة أبي بكر أو خلق ده أبو بكر صديق رضي الله عنه منزتا بداريك ولا. متفق عليه ده حديث بصحيح بخاري سي مسلم كي. فبدل رواية كلازي يسمع أبو بكر الناس التكبير. أبو بكر صديق بدا التكبير بزوروين وخلقه بس ده قد التكبير تا بداريك ولا. دی حدیث که دیری مسئلی دیری زیاد او کمان کسیم دوولی چی دی حدیث مانی خبری وکنو هم در درس پی درس نه درسو نه پی کی غطا مسئلی دینا داره وده چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بشرو زمان پشان انسانو سنگ چی پا مانگ بانی بیماریان رازی دیسی پا آقا بانده امراد لی دینا اهمیت دی جمع معلوم شو چی دومره بیمار دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی دو کسانو بندی لسونه چی ولی دیو جماعت تووتو. لدین دو وزیشو چی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دیر یو با ادب انسانو. او دا خبری ادساتی
په ادب سره الله انسان له ډیر اوچت مقام ورکوي. کم سړی ادب نه کی کنه الله ور ډیر عزت ورکوي. ما خپل ځینې د تجربه شوې ده، ډیرو کسانو الکانو مونږ یو ځای سبق ویلی او ما ته ټول یاد دي، څوک پکې تکړه وو په سبق کې، څوک کمزوري وو، خو هغه سړی الله ډیر ښه ساتلی دی او مخکې کړی دی او ترقي ورکړی دی چې څوک به پکې ادب نه کو. د استاد ادب، د مشر ادب، د سپینګیري ادب، د کشر ادب، د مجلس ادب، دا سړی الله ډیر مخکې کوي چې چا کې ادب وي. په هغې ما تاسو یو دلیل بیان کړو، جادوګران د فرعون، چې کله جادوګران مخامخ شو موسی علیه السلام ته، قالوا يا موسى إما أن تلقي ويا موسى، موسى عليه السلام تيوي يا خو تبڑي غزارك أو يا بمن غزاركو، يعني إجازت يا غستو تمخ كي پڑي غزاريك منغ تامسا غزاريك منغ غزاركو تشوروكي كمنغ شوروكو أغو تين تاسو شوروكي. ديزك علماء دا خبر لكي مفسرين ويدا جادو گران دير دبناكو ادب یو کو د الله د پیغمبر چې سحر له کافرانو او ماښام شهیدانو، سحر کافرانو ماښام سو شهیدانو، د څه دلاسه؟ ادب دلاسه. د الله د پیغمبر لحاظ یې وکړو، الله بیا هغوی له اوچت مقام ورکړو. ادب په ځان کې پیدا کېده، ادب ډیر اوچت نعمت دی. او که ډیرو په دین پوه شي چې ادب د پکې نه هیڅ هم نشته، بلکه دین نوم ده ادب دی، چې سړی بې ادب دی په دین هم صحیح نه دی پوه شوی. دین خو موږ ته آداب ښیي په هر ځای کې، د هر شی ادب دی. ته وګوره دین دا ادب هم موږ ته ښوولی دی چې اودس ماتی به څنګه کې. نو چې سړی بې ادب وي نو پوه شي چې دی په دین باندې هم صحیح نه دی پوه شوی، ځکه اصل علم هغه څه دی چې انسان ادب یې زده کړي. اصل علم دی چې انسان ادب یې زده کړي. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دیر با ادب انسانو، چی کلو تو پتو لگی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم روان دی بشات روان شو، اگو تا اشارہ اکڑا، دیسی اشارہ اکڑا چی شات مزا دین ادام فائدم رو تا کتا چر تا یو منز کون کی تس خبر کون گواری نو اشارہ گورا دا، چی دا منز گڑ ورد نش دا خبری نا اشارہ سا دا گورا دا. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگر تا ویلیم شو چی تا شاته مزه ونه اشاره وته وکړه چې بده باندې مونځ ګډوډ نه شي. بله دا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپل هم دین دا ښکاري چې ډېر کمزوره او خبرې نشوي کولی، نو ځکه اشاره وکړه. دین دا مسله ثابته شوه. اهمه مسله چې دې دپاره مؤلف د حدیث راوړی دی چې امام ناست دی او مقتدیان څه دي ولاړ دي. دې مسلې ما تاسو ته خلاصه بیان کړې او تېر شوي درس. اگو سی شو جدا مسئله وا او که امام داولی نه پناست کی بیا به سر مقتدیان پناست کی. دا مسئله من بیان کړه په دې دا حالات هم په دې جوړ کړو چې دوه قسمه حدیثونه دي. لکه یو حدیث موږ سره تیر شو، پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دا سورلۍ نه راولېدلی په ناستې مونځ کوو، صحابه کرام ولاړو، نه هغو ته اشاره وکړه کېنئ. او دلته دا حدیث دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ناست و، حالانکه امام هغه شو، هغه امام شو کنه، ځکه چې راغی د ابوبکر صدیق کم طرف ته ودرېد، ګس طرف ته ودرېد. که مقتدی وو نو بیا به کم طرف ته ودرېدو؟ ښی طرف ته ګس ته ودرېدو. مونځ پیغمبر صلی الله علیه وسلم شروع کړو، ابو بکر صدیق دغه تابیداری کوله. پیدا اشکال موږ ته پیدا کیږي چې هغه حدیث کې خدای دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته وی کینی، او دې حدیث کې داری چې شاته صحابه کرام بلکې خوا کې ابو بکر هم په ولاړه لمونځ وکړو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ناست دی. نو دا حدیثونه خو ظاهره کې د یو بل سره ټکره وخوري. نو چا ته ځان په دې خلاص کړی دی بعضو علماو وي هغه حدیث منسوخ شوی دی. اول په اسلام کې دا مسله وه چې امام په ناسته مونځ کوي، مقتدي به هم کوي، بیا په اخره کې دا خو د ژوند اخرنۍ مسله ده کنه. نو بیا مسله داسې ثابته شوه چې نه،
که ایمان په ولاړه کې که په ناسته کې خو مقتدی به په ولاړه کې وي، دلیل یې دا دی. بعض علماو دا خبره کړې ده، یو مه منسوخ کوه، دا دواړه حدیثونه موږ جمع کولی شو او دا ښکلې طریقه ده. سله یو حدیث منسوخ کې یا پرېږدي، پکار خدای چې ټول حدیثونه انسان په عمل کې راولي. نو جمع کولو طریقه یې څه ده؟ دا ده، هغه حدیث چې وو په هغې کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اول نه په ناسته لمونځ کړی دی، خیالم دی که نه دی؟ د اولې نه چې راغی نو کېناستو، لمونځ یې شروع کړو، بس صحابه کرام ولاړو، هغو ته یې کېنئ. نو دې نه ده ثابته شوه چې امام د اول سر نه په ناسته لمونځ کوي، نو مقتدیان به ټول په ناسته لمونځ کوي. خدی حدیث سره به څه کوو؟ نو دینه دا مسله ثابته شوه که امام باندې په منځ کې څه داسې حادثه ورته راشي، داسې بیماري پرې راشي چې دې کېناسته غواړي، نو کېدینی مقتدیان به بیا په ولاړه لمونځ کوي، مقتدیان به بیا نه کېني. دلیل څه؟ دلیل دا دی، دلیل دا دی، وجه دا دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اول نه خو نه دی ناست کړی، لمونځ چا شروع کړی دی؟ لمونځ ابوبکر صدیق شروع کړی دی او په ولاړه یې شروع کړی دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم منځ کې راننوتی دی او ناست دی. نو چې کله منځ کې امام کېناستو، نو صحابه کرام کېنه ناستو، ورسېدی پې که نه؟ نو دواړه حدیثونه څه شو؟ جمع شو، په دواړو باندې عمل وشو. ښه، اصل بنیادي مسله دې دپاره دا حدیث راوړی. دلته بله مسله دا ثابته شوه چې کله د امام آواز مقتدیانو ته نرسي، چې کله د امام آواز مقتدیانو ته نرسي، نو بیا داسې یو کس چې هغه تکبیر په زوره وایي، د دې دپاره چې خلک یې واوري، دا ثابت دي. لکه چا چې وکړو دا کار ابوبکر صدیق رضی الله عنه. بعض خلک دا خبره کوي او بعض علما وایي، نن سبا په دې مکه مدینه کې، حرم مکی کې او حرم مدنی کې، دې ته څه ضرورت ده وسبیکې رشتي، دې ته څه ضرورت ده وسبیکې شتی چې د موزن پکې بیا په دویم پیر تکبیر وي؟ نو جواب داری چې دې ته اوس هم ضرورت شتي، هلته اوس ورته هم ضرورت شتي. وجه دا ده چې د هغه امام آواز دومره په زوره نه راځي چې کله هغه رکوع لځي یا سجدې لځي، لکه څومره چې د دویم تکبیر په زوره راځي. کله داسې هم شوي دي، بلکې وګورئ ویډیوګانې شتي او سر چې کوي، چې دا خلک خطا شوي دي چې کله دغه دویم تکبیر په کې نه وي. مؤذن مسجد نبوي کې دا لمونځ دی، مسجد نبوي کې داسې شی و چې د امام په تکبیر پسې له دویم تکبیر نه ویلی کېدو، او مؤذن نه و راغلی، او خلک به هغه مانځه کې خطا شي. نو هلته اوس هم ضرورت شتي په مسجد نبوي کې او په مسجد حرام کې، ځکه هلته د دویم پیر تکبیر یا د تکبیر په زوره ویلی کېږي د امام سره، چې خلکو ته پته ولګي. د دې حدیث نه دا مسله هم ثابته شوه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغی، د ابوبکر صدیق رضی الله عنه خوا ته کېناستو. نو اهمه مسله دې دا هم ثابته شوه چې د منځ په دوران کې د امام نه مقتدی جوړېدی شي، د امام نه مقتدی جوړه دی شي. دلیل بسره ابو بکر صدیق رضی الله عنه مخکې امام او بیا شو بیا مقتدی شو، دلیل پیدا دی. وعن ابي هريره رضي الله عنه، ابو هريره رضي الله عنه حدیث دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی: اما يخشى الذي يرفع راسه قبل الامام ان يحول الله راسه راس حمار. متفق عليه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی: و هغه سړی نهیریږي، هغه سړی چې د امام نه سر مخکې راوچتوي، دی نهیریږي د دې نه چې الله به د ده دا سر د خر سر به تی جوړ کړي. څومره سخته خبره! الله به د ده دا سر بدل کړي د خره په سر سره، کم سړی چې د امام نه مخکې سر راوچتوي. دا ډېره اهمه مسله ده، ګورئ پښتنو د پاره ډېر اهمه ده، واورئ، ویرسوئ، بیان یې کوي چې کوم سړی د امام نه مخکې سر راوچتوي، رکوع نه مخکې راپاسي، سجدې نه مخکې راپاسي، د امام نه مخکې سلام ګرځي، وایي د ده دا سر به الله د خره سر به دي جوړ کړي. یو حدیث کې دا هم راځي چې امام ابن حبان رحمه الله راوړی: اما یخشى الذي يرفع راسه قبل الامام
أن يحول الله رأسه رأس كلب اللبا دد سر ند سبي سر جوركي يو حديث كي درزي چه أن يحول الله وجهه وجه حمار اللبا دد مخ ند خر مخ جوركي يو رأيت كي درزي چه أن يحول الله صورته صورة حمار اللبا دد شكل ند خر شكل جوركي خر پا دي دي كي زكي چه کلم انسان مثال ورکی دا مشهور دا پټول انسانانو کې مثال ورکی د کم عقلتیانو بیا خر یادیږي کې جړې کم عقل لري نو دا کم سړی چې د امام نصر مخ کې راوچتی نو دیم څه کم نه دی کنه کم دی څه کم نه دی کاری د خرو کوو جدار چې ته په امام پسې ولاړې نو خو بیا امام دی بیا ته تابعداري کوه نو څنګه ته مخکې سر راوچتی کم عقل لري کنه نو ذکر خریات کو بدی کی دو علماء اختلاف تے چی آئے پا حقیقت سر بدی سے کی گئو کنا نو جواب دا دے انسان چی دو ظلم مطمئن کی گئو زمان پر خپل ظلم مطمئن دے اگر دا دے چی او حقیقت کی بدی سے کی گئے یو سلیو چی من خسوک من لی دو چی لاغ سر دا خر سر تی جوڑ شو یا دس پی جواب دا دے دیس کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلی دیسی با اوشی دیسی با اوشی سر بورا اللہ دا خرب سر بدل کی مستقبل کی مستقبل قیامت ام دے دیکھنے دے قیامت مستقبل جہنم ام دے برزخ ام دے نو کی دیشی چی اللہ دا قیامت پورز دا دی خلق و حشر دیسی او کی چی دا سرون و نبی تا خروس رو نجور شوی او درشان دا شکلون نوالعیاذ باللہ الفصل الثانی کی حدیث تے عن علی و معاذ بن جبل رضی اللہ عنہما تا اس طب برکت محسوس شوی دے مجالس یا نا فائدبت محسوس شوی یا نی اس کا چاسر دیر زیادت علمی نا اگبوی چی دا مسئلی خو منگتا معلومی دی او چاسر علم نی او زان طالب علم گرنی نو دیر لوئے فائدہ پا دے مجالیسو کی دا علم پا مجالیسو کی خصوصاً چکر قرآن و حدیث بیانی گئے غٹی غٹی مسئلی دا انسان حلش دا حدیثی کم دے دا علی رضی اللہ عنہ و معاذ بن جبل دیکی وہ غٹا مسئلہ بیان شوئی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اذا اتا احدکم الصلاة والامام على حال تاسو کی چیو سڑے جمعات ترائشے و امام پا یو حال باندی یعنی یا پا رکو کی یا پا سجدہ کی یا پا قائدی او یا ولاری فلیصنع کما یصنع الامام نو دے دیم دقا کار کئی کم چی امام کڑے رواہ ترمیدی دا حدیث امام ترمیدی رحم اللہ راوڑے دیر غٹو مسئلہ لتحل شو او غدا دیر خلق چی کد راشی دی جمع کی شرکی گی وینی چی امام پا سجدہ کی دے نو دے او تا ولاری انتظار کئی چی امام با رپاسی زبو سا شریک شم یا امام پا التحیات مری ناستے دوی زبو تا انتظار کم یا تو بغلط ہے جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی تا سرائشی او امام پا یو حالی نو دا مقتدی و سرم پا دا حال کی ورن نوزی تجرائشی امام پا سجدی نو دا سجدی نبا من شروع کے امام پا رکوی دا رکو نبا شروع کے امام ولاری ادریگی با امام پا التحیات ناسی تو پا التحیات کینی دا غلط طریقہ دا انتظار کرو دا عام غلطی دا پا عجمو کم دا پا عربو کم دیرہ دا چرا شدوی بس وہ دریگی با انتظار کی چی امام بسر روچت کی وزو شریک شا ولی دی دا سجدہ تا دیسی سپک اخکاری چی دا سی پاسان دی پریخو دا سجدہ دا پرید یو سجدہ تا ولگی تب کیو دعاو گوالیو کی لیش اللہ دا قبول اکی او عجر بدی دیر شی کہ اللہ قبولم نکی دعا خوا نو دے بنیادی مسئلہ دا یاد ایسا تی چی جماعت ترالی امام چی پا ہر حالی تب اسر ورنوزی منزتا او دے انتظار بنا کئی چیزا زی انتظار کومو دے برا پاسی نبیا بزر ورنوزم منزتا نا ورسی دی بدے کنا وعن ابی حریرت رضی اللہ عن ابی حریر رضی اللہ عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردے اذا جئتم الى الصلاة کل جتا سراش ایمان زتا ونحن سجود او منگ پا سجدہ کیو
دم دیر واضح روایت تی وی تاسو چی منزل رایشی او منگ پا سجده کیو فسجدو نو سجده لگوی سکوی سجده لگوی ها ولا تعدوه شیئا خوشماروی بینا سکی بینا شماروی رکات بینا شمارو لیکی دا دین پا خپل اٹومیٹک دا مسئلہ رو تا که رکو کم را گیر کلنو بیا رکات شمارو لیکی دا مسئلہ ما یو سور از مخ کی تفصیلن بیان اکڑا چی مدرک دا رکو مدرک دا رکات تی چی چا رکو را گیر کلنو رکاتی را گیر کلنو دای دلیل لگو را دا مال تا بیان کلنو دا دلیل چی تا سوراشی من پا سجده کیو نو سجده ولگو خوشماروی بینا گورو دا رکو تذکره و نکڑا مطلب دای که چا رکو را گیر کلنو بیشمار که رکات تی ومن ادرک رکعتن فقد ادرک الصلاة او چاچی رکات را گیر کو نو موزی را گیر کو یو خدا واضح مانه دا او بعض علماء دیس مانه کرده دا چی چا رکو را گیر کرنو رکات را گیر کو دا حدیثم امام ابو داود روڑه ده و امام ابو داود یو بل روایت روڑه بایی که واضح دی من ادرک الرکوع فقد ادرک الرکعه چاچی رکوع را گیر کرنو رکعت سشو را گیر کو و دیزی که مؤلف رحمه الله دا حدیث التدیر پر روڑه مقتدی ده داوی وی کتا جمعات تا لڑه و امام پا سجده که و نسجده و سر وله گوا خوشماره وی ما او کتا جمعات تا لڑه و امام پا رکوع که و او تو سر شامل شوی نشماره که دستاسه شو دستا رکات شو وعن انس رضی اللہ عن انس ابن مالک رضی اللہ عنوی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کرده من صلی للہ 40 یوما فی جماعه چاچی دا اللہ دا پارا سلوی خورزی منزکو دا جمع سرا او دا دی گرنگ کرده مگر دا آگا چا دا پارا علی من یسر اللہ علیه چا اللہ دا چا دا پارا آسان کی ناسان دا سلوی خورزی جمع سر منزکوال او سلوی دا آسان دا خونه بلیو ٹکے پکی بے دا دی دلہ سلگ گران دا سلوی خورزی منز خوبا که ده جمعی سر فی جماع جمعی سر بیا منسانه ده یو بلت که پکی ده یو درکو تکبیرات الاولا او ده سلوی خورزی ده پا هر منزکی چی جماعت ترا ورسی نو ده امام سر پا ولنی تکبیر کی شاملی گی اول پیر چی امام اللہ اکبر وی کن چی پا دی کی شامل شی سلوی خورزی سلوی خورزی سو منزو نشو ہاں دو سو منزونشو یعنی دو سو منزون پا دی طریقی سر چی تب اولنے اللہ اکبر چی امام وی تب ولاری کتب لہو براعتان دو کامیابین با اللہ دلورکی دو نجات بولورکی براعت من النار یو نجات بوت دوورن ملوی گی اللہ بید جہنم دوورن بچکی دویم و براعت من النفاق او دا منافقت نبی اللہ ساتی وجہ داری چی چی لمنزد دوم را شوق ساتی دا منافق نلی رواہ الترمیدی دا حدیث ہم ترمیدی رحمه اللہ روڑا ہے پس سلفو کی دار سلوی اختو دا خبر دا سناشنان دا بلکہ دیسی محدثین بکی تیر شیوی دی چی کل دا حدیث بینو شاگردانو تا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی انس ابن مالک قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم من صلی اللہ 40 یوما اچھا دا اللہ دا پارا سلوی خورزی منزکو دا جمی سرا اولنے تکبیر تی نفوت کی نخبل شاگردان تو کی باز ویری دی وی دا تحدثا بنعمت اللہ وی دا اللہ نعمت رایدو زماوی سلویخ کالوشو چی تکبیر تحریم ران ندا پاتی شوی سلویخ کالا یعنی سلویخ خورزی پوری دا قدیسی مولی چیز سلویخ ابتی زمیاشتی کا سلویخ کالا چی امام اللہ اکبر وی نویز جماعت کی ولاری نو دی سلیل با اللہ بیا سور کئی چی سلوی خورزی انسان دا موز دیسی وکو نو اللہ ورد دا نعمت ورکی چی یو بید جہنم نبچ کی او دوی منافقت نبچ ساتی زکی چی منافق سلی دا منزل سرن لیکی
الله په قران کې ذکر کړی دی. ولا یاتون الصلاة الا وهم کسالا، نه راځي دوی منزله مگر سستی په حالت راځي. نو چې دا سړی دومره حرسناک دی چې دې منزل راځي او تکبیر تحریم له نه ویلی شوي، نو پوه شي چې منافق نه دی که نه، پوه شي چې دا منافق نه دی. ځکه موږ چې یو عالم نصیحت کړی و داسې، یو استاز چې کله ماتې نصیحت طلب کو چې شیخ صاحب موږ ته یو نصیحت وکړه، نو هغه وی نصیحتونه ډېر دي، تا ته به زه درې وکړمه. یو نصیحت دا کړی وی چې دا وی ماته ګټه خبره نه ښکاري چې یو سړی د دین سره تعلق ساتي او د دین طالب وي او یا عالم وي او الله اکبر د امام وي او دی جومات کې ولاړ وي، دا ماته ګټه نه ښکاري، د دوی ته ګټه نه ښکاري. ماته ودی چې دا ډېر زیات د هغې نه مخکې تېرېږي. نو ما شیخ صاحب نصیحت څه وی؟ نصیحت دا دی چې مؤذن د اذان د الله اکبر وی او ته په جومات کې ناسي. مؤذن چې ربنګ وی کنه الله اکبر اولنی شروع کوي چې ته په جومات کې ناسي. دا نصیحت په دې عمل کول ګران دي، مګر دا چې الله چاله توفیق ورکي. او بیا چې د نن سبا د دنیا شي او دا منډې شي او منافقت هم عام شوی دی، اخلاص ډېرو خلکو کې نشتی، ریاکاری عامه شوې ده، دنیا کې خلک ورننوتي، نو ډېره ګرانه ده. مګر هغه سړی چې الله یې ورته اسانه کړي او د الله سره رابطه مضبوطه، د هغه دپاره دا ګرانه نه ده. د هغې نه بعد حدیث راوړی دی، وعن ابي هريره رضی الله عنه، قال تیر شوی حدیث امام ترمذی رحمه الله راوړی. ابو هريره رضی الله عنه روایت ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی، دا ډیر د خوشحالی حدیث ته ډیر زهم که تاسو د دې ننی درس نه صرف دا حدیث ویسی، دا ستاسو لپاره غټه تحفه ده. اگر که ټول زموږ لپاره تحفی دي، ځکه د اصحاب کرام او سلف صالحین چې د یو بل سره میلاو شو کنه، لکه بعض په حرم کې میلاو شوي دي، طواف به کوو و ډیر وخت بعد به میلاو شو، یا صفا مروه کې به میلاو شو. اکثر په دې مکه مدینه کې داسې لرې خلک ډیر وخت بعد میلاو شي، نو هغوی به ډیر وخت بعد میلاو شي، یو بل به پیژندو، او پلانی څنګه اخې، نو بیا به ورته یو هدیه دله در نه کړم، ګفت دله در نه کړم، ګفت هغه به ترې راکړه کنه. اوس که موږ ته څوک هدیه ووایي، زمونږ ځاریک سوچ لاړ شي چې عطر به راکوي، پیسې به راکوي، موبایل به راکوي، نو بیا به ورته یو اوره، ما اورېدلې دا خبره د پلانی نه، هغه اورېدلې د پلانی نه، هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه هغه دا خبره کړې وه، یا دا کار یې کړی و، دا وی تاته هدیه شوه، او څه خوشحاله شو. نو دا زموږ ټولو دپاره دا قیمتي هدیه دي، خو که څوک پرې پوهېږي، دا یو قیمتي تحفه والی په دني درس کې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی، من توضع فأحسن وضوءه، چا چې اودس وکړو او اودس یې څه وکړو په ښایسته طریقې سره وکړو. ښایسته طریقې تفصیل موږ کتاب الطهاره کې کړی، څه مطلب دی؟ یعنی اوبه کمی استعمال شي په طریقه د پیغمبر وشي، دا ښکلی اودس دی. ښه، اولنی کار دې سړي دا وکړو، ثم راح بیا لاړ جومات ته، فوجد الناس قد صلوا، خو جومات ته چې ورننوتو خلکو لمونځ کړی دی. دې سړي اودس وکړو، ښکلی اودس یې وکړو، وګو ته کېدی جومات ته لاړ او خلکو لمونځ کړی دی. یو سړی وایي چې دی دې کې د خوشحالۍ څه دی، ورته وایي چې دا خو هدیه ده، واوره. اعطاه الله مثل اجر من صلاها وحضرها لا ينقص ذلك من اجورهم شيئا، الله بدل دق شم پوره اجر ورکوي لکه دې چې د جومات ته راغلی او د جمعې سره یې لمونځ کړی. او د هغوی د اجر نه به څه شی نه کمیږي، هغوی ته به د هغوی اجر میلاو شي، ته به دوی میلاو شي. رواه ابو داود والنسائی، دا حدیث ابو داود یو نسائی راوړی. نو دلته یو څو مسلې، یو سړی وایي دا به مزی شو، بس زه به روزه نه راځم او په اخره کې به راځم، الله به اجر راکوي. نه، دا حدیث ته هغه چا دپاره دی چې هغه د جمعې سره عادت دی، خو انسان دی یو ورځ ناوخته شو، یو ورځ لیټ شو، څه مشکل ورته راغی،
نیتی د جمی و خو چې زرا ورسید د جمعتی شی و د فضیلت دا وی د پاره دی په دې خبر زم پو کې ګره اج هر سره به مزیدی اخیره کرا منډه و الله باجر پوره درکینا یو سره دی د جمعت کوتره ده همیشه په جمعت کې او دې خوشاله لکه مه چې بو بوګه خوشاله په مخه ته به جمع کین غوړ غریب خو په زور ور شو د پاتې شو چر پر سی بو سعودي سی کو رمنډي واري چر جمی سره شریک شم چر ور سی جمع شوی ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې دینه خپل کیږي الله ول پورا اجر ورکړي د دوی لپاره دوی مسله بل ده دا مهمه مسله ده ډیر خلک دا وي عام خلق داوي ويمون شيري موز شيري بس وس بكور كيوكو دا حديث ويجي نا كمون شيري بتراشي جمعات كيوكو راشي جمع وكخف المرقري راولي زان سر وجمعات تراشي چلا در دا جر درك فعلا مديك انا لوي فزيلت تي لوي ومنگا طول دا عدد تي چې کله واورې سپیکر کې مونږ ختم شو امام کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ بس نزو دلته به وکوزه هسې مشی نه نه راشي جمعه ته راشي بیا هم راشي راشي دا کوم چې تاسو ردي دا هم راوله او مونږ که الله بدله دا اجر درکوي په څومره لویه تحفه ده دا ګوره تاسو په کروړه هم نشئ پیدا کولی دومره ښایسته تحفه او هدیه چې صرف دا یو حدیث تاسو یې درس نه ویسئ نو لوی څه او ډېر څه مو ویوړو وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أبو سعيد الخدري قال جاء رجل وقد صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يوصل جمعة تراغي وبيغمبر صلى الله عليه وسلم منس كره جمع سوا ختم شيوا فقال ألا رجل يتصدق على هذا فيصلي معه دي سوك نيسي بدبني صدقوك وددسر بيا ودري فقام رجل فصلى معه نيوسرى باسد وسر ودرد دي جيمي منزوكو رواه الترمذي وابو داود ده حديث هم الترمذي ما ابو داود رواه دي حديث كي غټي مسلې ته اشاره ده چې په جمعه کې دوه مجمع کیږي او کنه بعض علما خو دا ویلي چې مطلق جمعه کې به دوه مجمع نه کوي دا مکروه دي لکه زمونږ موليان چې دي احناف موليان ده دغوی فتوا ده بس جمعات کې بدوی مجمع بالکل نه کی دا وی دلی جمعات به د بیده دا ورنی جمع به د بیده او د خلک به دی عادت کی او ډیره خبره ولې جوړ کړي او بس دلیل د بعض صحابه کرام او آثار او غره نقل کړي دریم قول دلی چې دا جایز دی ټول مخکې دا خبره ستی جمعات په دوه قسمې یو د محلي جمعات او یو د لاري جمعات خیال مده کنه جمعات په څو قسمه دی په دوه د لاري د محلي اختلاف د محلي په جمعات کې دی د لاري په جمعات کې اختلاف نشته د لاري په جمعات کې ټول علما دا وایي دوی مجمع جایز ده تکوس موږ مکی ته روان یو مدینې ته روان یو د لاري باندې جمعتونه راځي نو دغه چې څوک څه ته مودري د مونځ کوي هلته موږ دني شو رجل ته دوی مجمع نه کوي دې کې اختلاف نشته دې کې د ټول علما اتفاق دی چې د لاري په جمعات کې دوی مجمع جایز ده اختلاف دو محلی پو جماعت کی دے او پای کم صحیح خبر در دلائلو پرانا کی چی دوی مجمع جائز دا یو دلیل پی دا دے دا سڑے راگے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جماعت دا خود محلی جماعت دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بل صحابی پاس وی دس رو درے گا حالاکہ غم انسکڑے و فرضی وی دس رو درے گا جمع ہو گئی داشان دا انس بن مالک رضی اللہ عنہ عبداللہ بن مسعود نور صحابه کرام نو ثابت تی جاوی جمع کړي خود دې سره یو شرط ولګو هغه شرط دا دی چې دوی مجمع جایز ده د محلی په جمعات کې خو چې ضرورت و تر پیښ شي د دین په عادت نه جوړې د دین په عادت نه جوړې چې تر روزه نه لیټ پروت یو کور کې پروت یې ډډې لګولې گپ شپ لګې موبایل کې ګوتې بیره منډې بل جمع به کم نه نه دغه وی د پاره نه ده دوی مجمع جایز ده تو سڑے دے انسان دے کمزور دے لیڑ شو دے طریقہ نہ دے را غیرہ نہ ہو توی اس خبر نہ دے خود دین عادت جوڑا ول او یہ راسیم دوی مجمع جائز دے نا نا بیا غلط طریقہ دے بیا دے طریقہ سے دے غلط دے ورسی دے بگنام
دینه دا مسلم ثابت شو دینه ډیر ملګری نه دی خبر قسم پیلتم خوړې شم چې نه دی خبر چې یو سړی جمعه تر نن وزي یوازې نو تو سره ودریږه د صدقه ده هسې کوم په جیب باندې تاسو لړمانن کې نوري دی غټ غټ هغه پیسو والا صدقې خو ډېر کم خلک کوي خو دا صدقه خو اسانه صدقه ده ودریږه او سره دا صدقه شو او په دې باندې عرب خلک ښه پوهېږي عرب په دې ډېر ښه پوهېږي نو ستا فرضي مونږ شوی دی نفلي وکړو دا مسله به پر روان درس کې بیانوم دینه باب د دین وروسته باب هم دقه دی باب من صلى صلاة مرتين یو مونځ دوه پیرې کول هلته به د ښه وضاحت وکړم نو چې کله یو سړی راننوځي جومات ته مونځ کوي او څوک ورسره نه وي نو ته ورسره ودرېږه که د امام کوي او که مقتدي هو ودرېږه ورسره نو زمونږ دغه په فرض منځ به ولاړ وي په فرض او د عرب راشي دي چې په دې اوږو ته لاس کېږدي خو کې ودرېږي درن تک ژېړ شي بس دي تښتېدلي هم دي دغه شیان او بیا چې وتښتېدېرې ته لاړ شي بیا ووایي یاره عرب سنت نه کوي منځه پسې په دې عقله مې اوبه دي چې ته چې یاره وتښتېدې ګټه توره دي وواله روغه جمع دې پرېښوده مسلمان سړی دې پرېښوده ته رامنډې کړي دومره خو زمونږ هغه علمیت دی او دومره هم هغه دینداري ده او مشکل داری چې موریان راته هم نه دي بیان کړي الفصل الثالث کې حدیث دی عن عبید الله ابن عبد الله رضی الله عنهما عبید الله ابن عبد الله دا خبره کوي دخلت على عائشة رضی الله عنها و زه په عائشة رضی الله عنها پسې ورغلم وي ما ورته وي چې الا تحدثيني عن مرض رسول الله صلى الله عليه وسلم وي ما ورته وي چې ما چې د هغې بیمارۍ په باره کې خبر وکړه په هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې چې راغلی وو چې بیا په هغې کې وفات شو وي ما ته یې وي چې بلا ولې نه ووایم دته فقل النبي صلى الله عليه وسلم په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې بیماری وي په دې آخري ورځو کې ډېره زیاته شوې وه روایت کې دي چې راځي چې خوا کې به ته یو سړی ودرېدو خو لرې به ولاړو خو تب به ورته محسوسېدو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ما دیسې تبه ده او دیسې بیماری ده لکه په تاسو کې چې په دوو کسانو باندې نو دی وویل صلى الناس خلکو مونځ کړی دی که نه دی کړی الله اکبر و دغه غم یې د مسلمان دغه حال دی د غم د عمر بن خطاب رضی الله عنه چې کله مجوسی وو په چاړه باندې او په هوش کې راغی نو هغه داسې تپوس وکړه صلى الناس خلکو مونځ کړی دی وي موږ ورته وي چې لا یا رسول الله دي بیبیان ورته ووایي چې نه نه ای د الله رسوله خلکو مونځ نه دی کړی هم ینتظرونک او ستا په انتظار دي فقال ضعوا لي ماء في المخطب پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی مال په یو خانک کې وبو ور واچوي مخطب هغه خانک ته وی هغه جامع چې بکی نزلې کی ته اوسه پوری بازل کو کی چې کم ځکی دا ماشینن نه استعمالې په خانکونو کې جامع نزی دې ته مخطب وی تفصیل دې حدیثی موږ په ډیرو ځایونو کې بیان کړی خصوصا د صحیح بخاری په دوره کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې مال د سوکو یې نو براوړي ته چې دا واقع نه دی اورېدلې هسې توکه ولې ته چې دا کیسه نه وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې مال د سوکو یې نو براوړي د ووکو یې نو او دا دلیل دی چې څومره تاسو اهتمام کوئ د پیغمبر په باره کې اوس کې مې تپوس وکړو چې حالات څه دي او د اقامو څه ترتیب دی او د کاروبار نو هر یو بیا سم د خبرو ماشین دی نه ختمېدونکې خبرې به شروع کړي د سهار بانګه پورې ترتیب دا دی او کېږي به دا او داسې به کېږي ته به وایي چې دی چېرته وزیر اعلی دی په دې حکومت کې خپل پیغمبر په باره کې یاد کوي دا چې دغه سنګ جون او سنګ نه و څه چې لیکړی وو دا قصه خو بیا ډېره داسې قصه ده چې هر انسان ورته شوق وي چې د آخري وخت کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه کړي وو الغرض پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې ما له د کوهینو نه اوبه را جمع کوي په ما یې واړوئ
ودلته اختصار ده دي چې بس مال او بپ خانق کی واچوي وی ففعل من دغه کاروکو فاغتسل نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم غسلوکو فذهب لینوء فاغمی علی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله غسلوکو لکترو تازه شو پاسیدو چې زمو دی منزل او زمو فاغمی علی بیا پی بیوشی رالا ثم فاق چې کله په هوش کې راغی دی بیوشی نه الله به پیغمبرانو دیسی بیوشی نه راولی جیبه پراتی کرام شین هغه سوخت پوری نو سوخت پوری پیغمبر صلی الله علیه وسلم لیک بیوش او بیچ هوش کرا گئی وی اصل الناس خل کو مونږ کړه وی مونږ ته لا هم ینتظرونک یا رسول الله نه دې کړه او ست انتظار کی وی چې ضعوا لی ماء فی المخضب دی خانک کی ما زموري وبور واچوي ومن قبر جمع كده فقعد فاغتسل بدي خانك كي كينا سغسلوكو ثم ذهب لينوء فأغمي عليه بباسدو يبيا بوششو ثم أفاق بيا بوش كراغ سوق بعد ويصل الناس خلقو مسكريك ومن قلت لا هم ينتظرونك يا رسول الله نانا نيلك لابو استا انتظار كي ويضعوا لي ماء في المخضب دي خانك كي ما تبرواجوه فقعد فاغتسل بكيناس غسلوكو ثم ذهب لينوء فأغمي عليه فاسدو چي وزم منزل جو بيرا ولدو بيوششو ثم فاق بيا بوش كراغي فقال أصل الناس خلقو منز كره ومنغو تي لهم ينتظرونك يا رسول الله وسا انتظار كي هذا الله بيغمبر صحابة كرام وبزر بستيري ده ساوي ده قبل مشر دا امت قید پہ انتظار کری چاگہ بروزین و زکوی والناس عکوف فی المسجد ینتظرون النبی صلی اللہ علیہ وسلم لصلاة العشاء الاخرہ او خلق پہ انتظارو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بروزی او دادا ما سطن منزو فارسل النبی صلی اللہ علیہ وسلم الى ابی بکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پہ ابو بکر پہ سکس ولے گو بی ان یصلی بالناس چی دے دی سو کی امامتی دیو کی فاتاہو الرسول نباقب سکر لدے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم استازے لار و تیوی چی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یأمرو کا ان تصلی بی الناس پیغمبر وی چی تمونزو کا فقال ابو بکر وکان رجلا رقیقا ابو بکر صدیق دا خبرو کرا و عیش رضا نوی وی اگم مشکل دا گدو چی اگم جرل دیر ابو دا قرآن دا تلاوت سر سم جرل کولا سوک با دا اگم تلاوت نپویدو یدی ایری نبی جرل چی اللہ با دا منز قبلی و کنو تک زیر بشو چی کنو با دی محراب تا مخامر شو کنو با زیر بشو زیم چی دا انسان دا خپل عمل سوچ کئی چی اللہ وی ثانی اثنین اذهما فی الغار اللہ با قرآن کی تذکر کرد آگا دا حال دی او منگ دا سی مطمئن پراتیو بس منگ عمل کونو بس صرف عمل کول دی چی موکو با بیا قبول قبول لی زکی چی موکو دا اسمان نرکوشیو نو عمر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ یا عمر صلی بالناس اے عمر توک امامتی وجہ دعوی چی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پتوہ کزور مخی شاہ منو زمان پتی راوت بدوی دے جڑا دلہ سپوانیش نو عمر توی تمام کی شاہ عمر و توی انتا حق بذالک تزمان رزت حق داری بدی تور مخی شاہ فصلہ ابو بکر تلک الایام نو بیدق ورزک ابو بکر امامتی ورکڑا سو منزونا كدو ولس ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم وجد في نفسه خفة بيا پیغمبر صلى الله عليه وسلم داخل بدن دي سيسبق محسوس كو جي خشيما وخرج بين رجلين دو كسانو بمرست من روتو پیغمبر صلى الله عليه وسلم أحدهما العباس لصلاة الظهر يو بدي كسانو كي عباس رضي الله عنه أتري با تری دیسی لیسا چولا و بل طرف تا بل کسو لصلاة الظهری ما سبخین مانزی ترووتو و ابو بکر یصلی بالناس ابو بکر امامتی کولا فلما رآه ابو بکر ذهب لیتأخر ابو بکر صدیق چولا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رووتو و بشات کیدو فا اوما الیه النبی صلی اللہ علیہ وسلم بی اللہ یتأخر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو پلاسی شارو کرو اما شات کیگا قال اجلسانی الى جنبه دی دو کسانو تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ما کینو ایده دا پخواکی
فأجلساه إلى جنب أبي بكر رضي الله عنه والنبي صلى الله عليه وسلم قاعد. ناوي ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم كين ود ابو بكر الصديق بقواكيو پیغمبر صلى الله عليه وسلم ناسو ابو بكر الصديق رضي الله عنه ولاړو ابو سلمة كتير شو. قال عبيد الله عبيد الله عبيد الله داوي چچا عايشين تپوس کړ. فدخلت على عبد الله بن عباس رضي الله عنهما ويزب عبد الله بن عباس بسلاله ده قصة خويدة عيشين وورد بيبتشا بسلال عبد الله بن عباس بسي وموتيج ألا أعرض عليك ما حدثتني به عائشة عن مرض رسول الله صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن عباس تبيبي القصة تونكم چي ما تعيشي وكرد البيغمبر صلى الله عليه وسلم ده بماري بما بارك وما تبيبي هات ويا قصة بهنك. فعرضت عليه حديثها فما أنكر منه شيء وما تقول قصة بينك لا تقول يا خود ويجاو دقش هنوا غير أنه قال يا رب كده تكوي أسمت لك الرجل الذي كان مع العباس الدويم كسر تونه هو غا يو لاسو بيغمبر صلى الله عليه وسلم بعباس تقوله الدويم بتاع تقوله ده غنوم خير تونه وي يوم تيجي تشنا نوم يوني خوي جدو كسانو وما تيجي بيات ساته هو علي هنا علي رضي الله عنه متفق عليه ده حديث صحيح بخاري صحيح مسلم كده. البيغمبر صلى الله عليه وسلم ده جون ده آخرني مراحل تي ناشنا مراحل ده غير منزل دروتو طريقة فدي طريقة من دي منزل دروتو دي يو پير خطبي لم روتو جاگه آخرني خطبه واح البيغمبر صلى الله عليه وسلم روتو ده قشن دو كسانو ما يلاسونا چولي و دلي سرنه كپرته وكده واح او پزام بنی غر صدر را چوله او خطبه وکړه سن آشنا خطبه وکړه او با خطبه کی دوی وی که ده چا پا ما درهمی یا دیناری نو ودی وی زکی چه سبب نه دیناری و نه با درهمی که چا سره میسه ظلم جا تی کرده بدل را ناخلی نو آغسته چه سبب ایس نیو بیا نو دیر قیمتی نسیتونه وکړو نو صحابه کرام وی یا رسول الله زمان مور پلار دی بتا قربانی تا خود دیسی نسیتون من تو اکلو لگه تجی روائی نی اگو بی پوشو چی داد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آخرنی آگه دی جون آخرنی مراحل لی آخرنی من چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابه کرامو تر اخکار شو آگه دی سحر منزو و داگی قصہ انس بن مالک رضی اللہ عنہ بیانی وی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا عیشی رضی اللہ عنہ دا کوٹینا که ما کرکی چی جمعات تاو دا اگه اگه پرده و چه تکڑا و منگ پا منزه که ولی هرو او ابو بکر صدیق رضان امامتی که ولی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منگ تاو که تو دا مخی دیسی پرقیدو لکه دا سپومی و تکڑا او مسکیشو نیجدی و چی ویزا منگ منزو نگر ورشه خوشحالشو منگ چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی دوم رشو چی کرکی نی پرده و چه تکڑا وی خاندلوم نو نجده و چیزا من منزون اگر ورشه ابو بکر صدیق ردان وی شا تکیدو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو اشارو کردن وی موز پورا که در زمان طاقت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی نو چی وطه خوصیب دوم رده چی آگا ملگری اخری و نظر و کتو کم زوانان لچی آگا تربیت ور کرد و خصوصا دا خبره که تک سبال زنیمانو چی دوی دی جمعات ترازی و کنه که زنیم دوی با دی دین دا پار جهاد که و کنه بی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی آغا پردر آوا چوله یو انس بن مالکو یو بی چرت موچه تنکلا و بی دا ساخ پا دی وقت کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دنیا نلرد دا آخرنی منزو دا سحر چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا کی صحابه کرام ولیو او دا ابو بکر صدیق ردان پا امامتی کی پری خودو یو دمر عظیم انسان تی دا کار والکو چی اغا حق دارو دا دی وغا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مسئلہ مخ کی بیانشو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ناستو ابو بکر ولارو پس طریقہ منزو شو دا مخ کی منسر حدیث تیر شو یاد دیتا کنی دیا چی کم درس کی تیر شو خدیجی داتا استیاد
وعن ابي هريره رضي الله عنه، ابو هريره رضي الله عنه انه كان يقول غبدا بي: من ادرك الركعه فقد ادرك السجده. چاچی رکوع را گیر کړه نو د سجده به مشمارل کیږي، ځکه چې رکعت را گیر کو، چې رکوع دی را گیر کړه خو سجده دی شمارل کیږي. که رکوع دی نه را گیر کړي نو بیا سجده دی نشمارل کیږي. ومن فاتته قراءه ام القران فقد فاته خير كثير. او د چانه چې سوره فاتحه پاتې شي مانځکی، یعنی د جمعه ترغه او امام پر رکوع کې د اوسره شامل شو، نو ډیر خیر ته پاتې شو. ای سوره فاتحه ویل کو ډیر خیر دی او د دنه پاتې شو. ا دې نه دمو ځې شو چې د ابو هريره رضی الله عنه د روایتو د مذهب او د غم د فتوا چې رکوع را ګرول سره رکعت را ګیری، د ابو هريره رضی الله عنه د مذهب. د حدیث امام مالک رحم الله را وړي، د سند کمزورې. وعنه رضي الله عنه دم ابو هريره رضي الله عنه ينادك بدا خبرك ولا الذي يرفع راسه ويخفضه قبل الامام. سوكتي دا امام نمخك سر وجتي او دا امام نمخك سر كتكي تعنى بمارياني دي، فانما ناصيته بيد الشيطان. ندد تنديتي دا غدا شيطان بلاس كدا شيطان كتكي بركي. الشيطان تكلو وري ودد تنديركي چکله وړو چیت زګی کده تندې د شیطان په لاس کې نه ویني، دبه چاته بيداری کوله، دبه د امام ته بيداری کوله. رواه مالک، د حدیث امام مالک رحم الله په خپل کتاب موطا کې راوړی. دې سره دا باب ختم شو او دا موضوع پوره شو. ان شاء الله پر روان درس کې به یو نوی باب شروع کوو، باب من صلى صلاة مرتين. باپ بین دا آغا سڑی پا بارکی چی آغا یو منسو پیری کئی دو پیری، نو آیت دا جائز دیو کنا. بید آگی نبا دیو دیر اہم مسئلہ با شروع کی گا و داگا بے اگده مسئلہ دا دی فرض منزون سر سو سنت تی، او کل بے کے او کل بے نکے، او که قضایشی نو را گرزولیشی او کنا، او پا دی که با کم کم سورتو نوے نتول اہم مسئلی دی. او بار بار منگتا استدوائی چی دا اهمی مسئلی دی کوشش کوئی دی درسونو کی دا ناستی او دی دی ازدکولو نن اسی منگ سمر مسئلی پا دی یو درس کی ازدکلی کمچی وی اختیاغوی تو ہے ازدکلو تا استکلی کم غٹا مسئلی تا ازدکلی یو و یو غټه مسئله یو مونږ ته دا معلومه شوه چې د مقتدي د امام نه د منځ په دوران کې مقتدي جوړېدی شي. بله مسئله ته تاسې غټه مسئله مونږ دا زده کړه چې امام د سر نه ناسي نو مقتدیان به کینی، او که امام په منځ کې کیناستو نو بیا به مقتدیان په ولاړه منځ کې او دلیل بیان شو. تاسې زده کړو غټه مسئله دا معلومه شوه چې کم سړی د امام نه سر مخکې کوي نو الله به د ده د سر نه د قیامت په ورځ د خره سر جوړوي. اودس په ښه طریقې سره وکړي او جومات ته راشي او جمع د نه شوي او دا دې عادت نه وي، د جمې د منځې ډېر خیال ساتي، خو یو ورځ راغلي الله دله بیا هم د جمې هغه فضیلت درکوي. غټه مسئله او غټه فائده وګوره، پیغمبر صلی الله علیه وسلم یعنی سو پیری بیهوش شو او په هوش کې راغی، بیهوش شو په هوش کې راغی، بیهوش شو په هوش کې راغی، بیا منځ ته راووت. امام له چې کله تنبیه ورکې دی خبرې نو د خبرو نه اشاره غوره ده، ځکه چې د هغې سره موږ ډېر نه ګډوډ کېږي، لکه څنګه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چاته اشاره وکړه، ابوبکر صدیق رضی الله عنه. دو جمعی و جمعات کی کی دیشو اگر من تفصیلی بیان کو سر داگر تفصیل داگر تا مسئلہ چی جمعات تراشی و امام پا کم حالی پا غی کبو سر شریک کی انتظار بنا که داگر ودری دوت تاسی تم دقیقی گر یو سڑے چی جمعات تراغے او دے جمعی دا پارو سر سوک نئی نو بل ور سر
بل ور سره ودری دیشی اگر کا خپل منس کړي غټه مسله ده معلومه هی چې رکوع را غیر کړنو رکاتی رکاتی را غیر امام چی لیڈ شي نو دغه به لحاظ کې هغه ته به انتظار کې الا دا چې دومره لیڈ شي چې مقتدیانو ته به کیسې مقتدیانو ته تکلیف او مشقت شي نو بیا بل سړی مخکې کېدی شي غټه مسله دا موږ نن زده کړه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپل ژوند کې دا خبره اشارتن هم کړې ده ویلې هم دي چې د هغه نه بعد به مشر څوک وي ابوبکر صدیق رضی الله عنه که څوک یې غواړي او که څوک یې نه غواړي او څوک یې چې نه غواړي الله یې د هغوی زړونه وچوي او الله دې له زړونه ټوکړي ټوکړي کړي چا چې څلوېښت ورځې د جمعې سره لمونځ کو تکبیر تحریمه یې راګیره کړه نو دوه نعمتونه به الله ورکوي د جهنم نه به بچ کی او د منافقت نه به ساتي حاجی صاحب تا کومه وي او دغه مسله موږ ذکر کړ بل څه نه یشتي چې زره یو حدیث کې دمر غری چې دې سړي د شکل نه به سپی شکل جوړي ها جاوید سي الله اکبر بارك الله فيك عبيد الله بن عبد الله رضي الله عنه عبيد الله بن عبد الله رضي الله عنه چې هغه راغی د عائشه رضی الله عنها ته پوښتنه کوي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیماری څنګه وو د منځي سهالات دلیل یې په دې باندې چې صحابه کرام او تابعین او سلف صالحین هغوی د علم مطلب کولو ډیر اهتمام کړی دی او ډیر کوششونه یې کړي دي صحابه چې به د یو بل سره میلاو شو نو یو بل به په هدیه کې علم ورکوو یو سړی ته پته ولګي چې زما وخت نږدې دی نو پکار دی چې د خلکو نه معافي وغواړي او خپل معاملات ختم کړي ابوبکر صدیق رضی الله عنه دا غټه مسله وه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په بیماری کې ابوبکر صدیق رضی الله عنه ولس مونځونو کې امامتي کړې ده اخرنی مونځ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دنیا کې د سحر مونځ یخې اوبه د وو کوانو بیا چولی شوې وي او بیا هم بې وششی او راپاسېدلی هسې په دې لږ ساعت کې دومره ماشاءالله ستاسو له ذهن ښه ټیټ کار کوي خو تاسو نه استعمالوئ یو نیم سړی د خپل ذهن قسم په تیلۍ کې یخو دي څنګه چې پیدا شوی ځکه ډاکټران د هغوی ډاکټران د دې دماغو مثال د ربړ دی ربړ چې څومره راکاږي دغه ټي کوپڼۍ کوپڼۍ ګوره چې ویلې دومره او چې وی پړسي دومره شي دقې شان د عقل دی چې څومره استعمالې نو دا غټېږي ډېرېږي عقل ګورې په نه استعمالولو کمیږي که تاسو تازه ښودي چې لکه استعمال کړو بیا خرابېږي نو دا په نه استعمالولو خرابېږي او په استعمالولو سره ډېرېږي نو که موږ کوشش وکړو محنت وکړو دا نه موږ صرف په یو درس کې څومره قیمتي مسایل موږ زده کړو الله دې موږ له توفیق راکړي قرآن او حدیث باندې عمل کولو هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.